ده ادلي دي ايرپورت صفاف خوراك خيش هتاك سيبو ده دي سشرا قصدي رمجان ويجيتيريال برجر صبوي ها ويجيتيريال تل سيبو ها سيبوي ها ها جي وعليكم السلام ادلي ايرپورت McDonald's coffee. And that was Qatar to come to the hub. Qatar to come to the hub. That was the fourth day. For our Scott is here. It lead Australian hub. Therefore, Hawaii to get to the hub. مسافرين کې د مډونل کافي خولي خوند لري انا د تخسبو خولي کافي ده زه خټک صاحب له خوږ يم انا زما لګ معمولی شوگر پکاری کنی تکسیب ایلی با کافی وز بکنی السلام علیکم انتظار څنګه ده مزه کوي ډیر زیات صحیح ده منجل انتظار لا لا خب مزیدار دی بس ناس انتظار نو ولا د نیو کو بدان مدد کړي هغه تا کار کو نو بس اتل زیب دا رخصار په دې ولسنامه کې را نه ول لګو ډیر خبر رخصار وختینه ما در بلان ورګه تر اشتر شلکه رخصار د امریکای د خار نه راځه رخصار شاه زلمه پلایندې د هارون په دې موبایل باندې مې اول زلته ولې دې کړه نور خو پکې ده یو دوه بچی دی هغه نور هیڅ څوک پکې نه مني خبره دي لالا لذي استرالیا تا کلي زلرتا امریکای ته وسه پکلا امریکای ته بدر شو کنه یار اوس خدای دیو کی چې دې زین په خیر خیریت ژوند دی واپس لاړ شو کنه امریکای ته دې به تاسو راګرځو کنه ان شاء الله ان شاء الله لا ابو علام راولو تر کې بلار دې درته کله کان راځي نو مونږ نه ګمز راو ان شاء الله مې ما را وډی ځان سره دا جرمن ولا دې ګران خان دې لکه ګران ته خو ډیر زیات ګران شو یار سلام علیکم لالا وعلیکم السلام ګران ته څنګه یار خی شکر لږه ټیک ټاک برابر په خیر ورسېدې ورسېدو خبرې مته ورسېدې څه ته وای مونږ ته خو لارې پرتې دي او زه دا اکلند په طرف ځم سامې ماته ماته کیږي ښه انا لارې را ډېرې دي تاسو په کوم ځای کې ناستې دا نور څه څوک دي مونږ ناشیو زمون بیکیاد کې شاته ناشیو مونږ سره سعید لالا ناشته سعید لالا ویلکم او خو یخنی دا ډیره زیات یخنی دا او دلته را سره سعید هم ناشته سعید ګله په خیر سعید ګله په خیر څنګه حال دی سلامونه لالا څنګه یې خیمه خیمه ته خی سعید جان خی شکر لامو لا مل ګلمن یې ما درنه مړه ګلې مکو سړیا ګلې مکو ته خپل سړی ګلې مکو او ګلمن په دې ما
چې بلا زلمی تاسو د فیسبوک دلاري تاسو چې کومې ولسنامې دي سفرونه دي الله دې په خیر لري او خدای تاسو هر ځای ته بوزي او ښه سفرونه ولري او ښه ملګرو سره ناستې ولري خو ګیله مې په دې ده چې زه په هغې باندې ما بلا زه ته ښه کمنټس کړي دي خو ستاسو د طرفه ما داس جواب نه دی راغلی چې الله مو یا ښه لره یا اباد اوسئ یا خاد اوسئ دا به ته مونږ په خوله ووایو که نه مړی دا په لاسو چې لیکې او ستړی کېږي دا خبرې دې په خوله غواړم جانانه مونږ به ورته په خوله ووایو که نه چې تا دې خدای لري ډېره مننه لالاجي زمونږ خو د سر تاج او ستوری او مونږ به در حده وو چې زمونږ د پښتنو هر څه هر څه یې تاسو انشاءالله تاسو به کله به راځئ نیویارک ته د خیر سره امریکې ته بس زرد چې در روان یو بس سوي زم شوی دی او سپات دی نو من به درزو ولته بم د خپل کور ته درزو چې تاسو کم زم به تاسو له درزو په نامه به درته ولاړ یو او تاسو په خدمت کې به یو الله مو راولا زرتا زرا چې هر کله او مختل غواړو چې د سې کیسه مشران دی او د سې کیسه اتلان دی راشي زمو پاله لکه تاسو چې رازو با انشاءالله بس صاحب ګل لالا ته مې سلام کوئ اندیش مې ونه لیدو هغه ته مې هم سلام وایئ ډېره مننه جی الله مو ښه لره او الله مو ژوند نه نور د برکتونو نه ډکه او سفرونه هم ډېر په خیر شي مننه اتل صاحب مونږ په ایډلیټ کې پښتانه ولیدل آصفه مو ولیدو قادره مو ولیدو قادر د وچ دی دیر او آصف د پېښور دی نو خوشحاله شو دا د مختلفو ځایونو پښتانه چې راټول شي که نه د دوی سره کیسې ډېرې خو وخت ورسره لګي نو وایه قادر جانه ژوند څنګه دی دلته بس چې لاله دلته کې ژوند بس یو منډه ده یو منډه ده او مطلب نه ده سهار پته لګي نه ده ماښام پته لګي چې سهار راپاسو بس صرف د خوب هلته خوب نشته خوب له ټایم ورکوو پنځه ګنټې شپږ ګنټې په کلي کې همدا سوچونه کوو چې یاره کټم ستړی کړو دلته کې چې کوم ده بس یو منډه ده چې بس کله سهار او کله ماښام سهولتونه ډېر دي دلته خوندونه نشته دلته خلک غواړي چې چوبیس ګنټې په ځای چتیس ګنټې ورځې ټایم زیات دی چې مونږ کار زیات دی پاکستان کې چې دی ټایم زیات دی خلک ګوزګار دي تاویلې ماویلې ډېرې کوي بس په هغې کې خپل ژوند او خپل ټایم هر څه تباه کوي دلته چې دی روزګارونه لکه خلکو سره دومره ټایم نشته چې بل تپوس هم دلته دومره مصروفیت دی دا روپۍ ګټئ که نه تاسو دلته او بس دلته ژوند هم چې دی دې ته ورکړی دی دلته چې ستا اولاد لویږي که نه هغه د شینو نه پاتې هغه د دیزې اولاد چې هغه ففټي ففټي سستا دي او څه د دیزې وي چې بیا تھرډ جنریشن د خبره پاتې شي بس هغه بیا کمپلیټ تا نه تلي بارال دا ګلی د ټول دی خو یو پيوش خبره باندې الله بغډه شکر ادا کوم چې په دې ځای کې یو لاله مولي دو ته پاکستان ګورو دا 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 خوان باندې ورته نو دا څه څنګه نه دا اوس ګوره پاکستان ټیم راغله او ټول سره مدل نو خیر نه بدن د خپل نصیب وو او چې مطلب دا سو په هند کې سلیبریټي سره موږ مطلب دا کینو په ولا خبرې او ګب شپ سره ولګو سیلیا خپل وطن دی موسمونه د پېښور غوندې دي د سواک غوندې دي اوبه یې هم ښکلې ده او ما چې څومره ولیدل په خلکو کې دا کوالټي ده چې یو بل له لارې ورکوي کم از کم یو بل له خپې نه وهي دا ملکونه ښه دي او د کار د خلکو ډېر قدر کوي البته تاسو ته دغه یو خاص کوم چې کله ماشومان دلته لویږي نو دا د دې پلی ګروپ پورې د دې اولنو ورځو پورې د سکول د تلو پورې کوشش کوئ چې د هغوی سره خپله ژبه وایي بالکل تاسو په کور کې هم د بوډکوالي دیو سره د دیو ژبې شروع کوي چې هره دیو ته بار مشکل نه نو د دیو دا ژبه د دیو مجبوري ده د دیو وطن نه دا به دیو زده کوي خپله به تېر باید ټول پښتانه چې څومره په بهرنیو ملکونو کې دي هغه د ماشوم ته دغه اولني دوه درې کاله څلور کاله کره خپله ژبه وښایي که هغه د نورو ژبو دي او که د پښتو دي او که د فارسي دي نو دې سره به ماشوم ته خپله ژبه یاد وي او خپله ژبه چې ده مور وي د ژبې سره مینه پکار ده او
تاسو ته خوشاله یو دا مله خلک خوشاله اوسي موږ مونږ هم څنګه تاسو مونږ ته خوشاله کې مونږ ته تاسو ته خوشاله کې او تاسو یو یو غزل کوم ده نو بس د زړه په کار کوم نه خلک څنګه وځي د زړه په غم اوس ته نه خاطر صاحب شاکر صاحب وایي چې د ځینو ځینو خلکو نه بزان او هنر خلاص کې او زینو زینو خلق نو بزان په هنر خلاص کې خو زینې زینې خلق په هنر زړه ته پریوزي او وایزه ته د مینې محبت درس شروع کا د مینې محبت خبره زر زر ته پریوزي مونږ به د مینې محبت درس ورکو او باید چې زمونږ خبره د سندرې په لار باندې د شعر په لار باندې د لیک په لار باندې پورا نړۍ ته ورسي پښتنو ته ورسي او زمونږ وطنونه او زمونږ هنرونه او زمونږ کارونه او زمونږه د یو بل سره رویه خدای پاک اتوماتیکلی سمې کی زمونږ هم خپل خلک دې نړۍ کې د ګرځېدو د ژوند کولو پوره پوره حق لري تاسو ته خوشاله شو ډېره زیاته مننه آصف جان نه راتګ نه مادر جان ثانک یو ډېره مننه ودان ډېره مننه سلام علیکم سلام فاینلی لکه نیوزیلند ته ځو آو دا خیره لاست دا اډلیډ استرالیا د خارنا د نیوزیلند پر لور او قادر مې امره د هغه مې د زړه راوځي